السلام علیکم ملګرو، جوړ په خیر، هیله چې جوړ روغ به یاست. زه پتا همدرد، تاسو ګورئ تکنیکل همدرد یوټیوب چینل. یو ځل بیا راځو د شاپی کلاس شپږم ویډیو ته. په دې کورس کې په دې ویډیو کې لکه څنګه تاسو په سکرین باندې وینئ د پروډکټ هانټینګ میتودونو ته راځو. د شاپی لپاره چې موږ تاسو هغه پروډکټ پیدا کوو چې هغه ګټور پروډکټ وي، هم ګټه پکې وي او هم مناسب پروډکټ وي ترڅو زیات خرڅ وي. هغه پروډکټ پیدا کومو طریقو موږ تاسو پیدا کوو. یوه خبره تاسو ته یادونه کوم، تاسو باید ورته متوجه اوسئ چې هغه د شاپی لپاره یوه بهترینه او ښه خبره ده چې دلته برانډ اپروول ته ضرورت نشته. یعنې تاسو اړتیا نه لرئ چې تاسو برانډ اپروول واخلئ د پروډکټ لپاره ترڅو په شاپی کې خرڅ کړئ. دا شی نشته پکې. فقط تاسو داسې پروډکټ پیدا کړئ، مناسب پروډکټ چې ښه پروشات ولري او تاسو ته ګټه پکې پاتې شي. نو راځه انشاءالله مرحله په مرحله درته وایو چې په شاپی لپاره چې موږ پروډکټ پیدا کوو، هانټینګ کوو، مختلف میتودونه لري. یو خو ټول موږ له فری ټول څخه استفاده کوو، هیڅ مصارف نه لري. لکه اوس امازون ته مثال کې پاخې یا نور ټول هیلمټین نور ټولسونه اخلي، هغه مصارف لري. دا ټول موږ له فری ټولسو څخه استفاده کوو ترڅو تاسو وکولی شئ په فری طریقو باندې بهترین پروډکټ پیدا کړئ چې هغه ښه پروشات هم ولري او تاسو ګټه هم پکې وکړئ. نو لومړۍ طریقه چې موږ تاسو په دې باندې دلته کار کوو هغه د پروډکټ هانټینګ د ټیک ټاک ایډز لایبرري ده. دا د ایډز لایبرري مطلب څه شی ده؟ د ټیک ټاک یو خو عادي ټیک ټاک اکاونټ ته چې خلک مختلف ویډیوګانې کې اپلوډ کوي، بل یې خپله د ایډز یا د اعلاناتو لایبرري ده. په دې کې ټول هغه ویډیوګانې دي چې هغه اعلانات ته جوړ شوي دي او ټیک ټاک د پیسو په خاطر باندې هغه پروموټ کوي، خلکو ته یې ښکاره کوي د هغوی د ډیټا په اساس باندې چې دې کسانو د پروډکټونو ته ضرورت لري یا د علاقه‌مندان د هغو کسانو ته هغه ویډیوګانې ټیک ټاک خپله رسوي. اوس موږ ځو اول ګوګل ته، ګوګل کروم به خلاص کړو. دا یوه له بهترینو طریقو څخه ده، ځکه که چېرته موږ وګورو د نړۍ په هر کونج کې، که تاسو په هر هیواد کې غواړئ چې په ټیک ټاک په شاپی باندې کار وکوئ، په هغو باندې پروډکټ خرڅوئ، نو ایډز باندې په سوشل میډیا باندې رن کوئ. نو یوازینۍ طریقه چې ایډز باندې رن کیږي او ښه پروموټ کیږي هغه ټیک ټاک ده، ځکه په ټرینډ کې ده، ویډیوګانې ډېرې لنډې دي، اعلانات ویډیوګانې ډېرې ښې پرې جوړېږي او ښې پروموټ کیږي، پروډکټ ښه پرې تشریح کیږي ترڅو یې مشتري واخلي. نو ټیک ټاک په ټوله نړۍ کارول کیږي. که تاسو په دوبۍ کې په شاپی باندې پروشات کوئ، ټیک ټاک کې یو ښه لاره ده ورته. سعودي کې، امریکا کې، یوکې کې، جرمني کې، مختلفو هیوادو کې، نړۍ هر کونج کې هیواد کې تاسو کولی شئ چې په ټیک ټاک ایډز باندې خپل ایډز هم رن کړئ او همداشان تاسو دغه طریقه پروډکټ هانټینګ هم وکوئ. راځو موږ تاسو چې اول دلته لیکو ټیک ټاک ایډز لایبرري، راوړئ انټر کوئ. دلته به مختلف لینکونه تاسو ته راوړئ، خو په دې به تاسو کوم یو کوئ؟ دغه ټاپ ایډز یا های پرفارمینګ اکشن ایډز، په دې به تاسو کلیک کوئ. نو په دې به موږ تاسو کلیک وکړو. راځو اوس ګوره موږ تاسو ته د ایډز لایبرري راغله. دلته ټول هغه ایډسونه یا هغه ویډیوګانې دي چې هغه اعلانات جوړ شوي دي پروډکټونو او دلته نشر شوي دي. اوس را دلته ګورئ، تاسو ګورئ ډېر مختلف ویډیوګانې به وګورئ، خو په دې کې عمومي ټول ویډیوګانې چې ایډ سره رن شوی ده هماغه دي. موږ تاسو په دې کې کوم کارونه کوو؟ اول څنګه دلته رالاست، لومړی تاسو دلته دا سرچ بار ده، د سرچ بار لاندې دلته راځئ. په دې ځای کې هماغه هیواد انتخابوئ. که دا لرې کې ځینې دلته ریژن اول نه انتخابوئ، اتومات د ټولو ځایو راځي، خو تو که کوم ریژن انتخابوئ په کوم ځای کې غواړئ چې هغه جنس له هانټینګ وکړئ یا خرڅ کړئ، هغه راځي هلته به انتخابوئ. په دې ځای کې په سرچ کې ولیکئ مثال ته غواړئ چې امریکا کې یونایټډ سټیټ به دلته انتخاب کړئ. اوس ټول هغه اعلانات یې راواړول چې په یونایټډ سټیټ کې په ټیک ټاک باندې ایډز رن شوي دي. یعنې موږ ته دا ټول هغه جنسونه دي چې خلک یې په سوشل میډیا باندې ایډز ورځي، اعلانات ورځي، ویډیو ورځي، هلته شاپناو او رناو لیکلی، په هغو کلیک کوي او موږ تاسو شاپی سټور ته ځئ ترڅو له شاپی څخه جنس واخلئ. نو اوس دا ټول همغه د پروډکټونو ویډیوګانې دي. ګوره دا اوس یو پروډکټ ده، دا یو بل پروډکټ ده. دا یو بل پروډکټ ده.
دا مختلف پروډکټونه دي ښه. اوس راځو به یو بل ته غواړې چې مثال په یو بل ریژن کې سرچ وکړې، راځې دلته موږ یونایټډ عرب امارات دوبۍ ورته انتخابوو. که ته غواړې په دې کې پروډکټ خرڅ کړې همدا به ته انتخابوې، دا د انتخاب شو. اوس د یونایټډ عرب امارات پروډکټونه راواوښتو چې هلته یې ایډز رن سوی دی. ګوره دلته شاپای یو کار لري، یعنې تقریبا د ټولو هیوادونو ایډسونه پروډکټونه کوم په هغه ټرینډ کې چې هغه زیات خرڅېږي، ښه پروشات لري، ښه جنسونه یې هغه زیاتره سره ورته دي. مثال دوبۍ کې یو جنس په شاپای باندې خرڅېږي، ایډس یې په ټیک ټاک باندې رد سوی، هماغه که وګورې په سعودي کې، په امریکا کې، په یو کې په یو ځایو کې بیا هم ایډس رن سوی، جرمني کې، نو زیاتره سره ورته دي. خو موږ تاسو بیا هم هغه هیواد کې ګورو، په هغه ریژن کې ګورو چې موږ خپله پروشات کوو، هغه به تاسو لومړی ځای انتخاب کړئ. دوهم قدم کې د نور شیانو تاسو کار نه لرئ او دغه ایډس په دې یوې تېرې میاشتې لپاره ګورئ. د تېرې میاشت کې ایډس رن سوی، که نه ته کولی شئ د اوو ورځو لپاره یې وګورئ، د درېیمې میاشتې لپاره، شپږ میاشتې لپاره یې هم وګورئ، خو د 13 ورځو د یوې میاشتې لپاره کفایت کوي. په دې کې به تاسو ګورئ. دا یو. اوس په دې کې مهم څه شی دی او دلته سرچ مو تاسو کوم سرچ کوئ. دلته تاسو کولی شئ چې ګوره سرچ د برانډ نیم، دلته ګوره یو سرچ د برانډ نیم آر کیورډ ټو ویو کریټیو سمری اینډ ټیپټس. اوس په دې کې تاسو کولی شئ چې د برانډ نوم ولیکئ، د پروډکټ نوم ولیکئ. مثال زه لیکمه فون هولډر، دا تا ولیکل او سرچ دې کړو. اوس ګوره ټولې ما ته فون هولډران راواړول، چې په هر ځای کارول کېږي هغه فون هولډران یې در اخیستي دي. دا مثال یې ویډیو کتلی شو چې ویې ګورو. ښکارندوی وه فون هولډر ده. که فون هولډر وګورئ ډېر مختلف فون هولډران به رااخیستي. له دې چې به کوم شیان موږ تاسو چک کوو، کوم شیان ضرور دي، لومړی چې دا یو سی ټي آر ده، ګورئ اوس یو اتیا فیصده کلیک تھرو ریټ، یو سی بي آر ده. اوس راځئ ګورئ دې مطلب څه دی. ګوره ما تاسو ته لیکلي دي سی ټي آر یا کلیک تھرو ریټ. دا به ته څنګه معلوموې؟ مثال که محاسبه کوئ، کالکولیټر ته راځئ، یو پروډکټ ده 1000 کسانو دا ویډیو لیدلې ده، اعلاناتو ویډیو چې ورغلې ده 1000 کسانو لیدلې ده. اوس 1000 کسانو دا ویډیو ولیدله، 100 کسانو په هغه ویډیو باندې کلیک کړی ده. همدغه 100 به راځې تو به تقسیموې په هغه 1000 باندې، داسې په 1000 تقسیم کړل 0.1. اوس به دا په 100 کې ضربوي تر څو فیصدي معلومه شي. په 100 کې ضرب کړو 10%. اوس د دې سی ټي آر یا کلیک تھرو ریټ څو شو؟ 10% شو. اوس مې یو بل مثال درکړم. یو ویډیو ده 80 کسانو کلیک کړې ده، 80 کسانو کلیک کړې ده او لیدلې څو کسان ده؟ مثال 2500 کسانو لیدلې ده، 2500 کسانو لیدلې. 80 به تقسیم کړي 2500 ضرب کې په 100 کې 2.4%. دې کلیک ریټ 2.4% ده. یعنې له سی ټي آر څخه موږ تاسو ته څه معلومیږي؟ موږ تاسو ته د ویډیو بهتروالی، د اعلاناتو د ویډیو ریټ معلومیږي. څومره چې سی ټي آر زیات یې نو موږ وایو چې دا ویډیو دومره د اعلان ډېر بهتر جوړ شوی ده، مشتری را جلب کړی ده، کلیک یې کړی ده پې، ځکه څنګه لیدلې ده په 100 کې مثال څومره فیصدي لوړه وي دومره ډېر کسانو کلیک کړی. اوس راځئ دې ګورو دې سی ټي آر څو ده؟ 1%. یعنی په 100 کسانو کې 1 کسانو په دغه ویډیو په لینک باندې کلیک کړی ده چې موږ تاسو د شاپای سټور ته تللی دي. په دې کې 4% کسانو کلیک کړی ده تللی دي شاپای سټور ته. په دې کې 15 کسانو کلیک کړی ده، په دې کې 15% دا ډېر کم کړی ده. دې کې به موږ تاسو لومړی هغه انتخاب وکړو تر 10% لوړ وي. تر 10 لوړ هغه تقریبا مناسب ده. یعنی چې 100 کسانو موږ تاسو ویډیو لیدلی او 10 کسانو کلیک پې کړی، هغه ویډیو مناسب ویډیو ده، ښه اعلان ده او پروډکټ ښه ده، خلک یې راجلب کړي دي. یو دا وکتل. دوهم څه د سی وي آر ده. د دې بعد بیا سی وي آر مهم ده. سی وي آر څه شی ده؟ کنورسیشن ریټ. په دې کې خو اوس مثال 10 نفرو کلیک وکول، دغه موږ تاسو وویل چې 10 نفرو کلیک 100 کسانو نه 100 کسانو کلیک وکول، په 1000 کسانو ولیده 100 کسانو کلیک پې وکول. له دې 100 کسانو بیا د 10 کسانو جنس واخیستل. اوس به راځي دغه 10 کسانو چې جنس اخیستی ده
دغه 10 به تقسیمه په څو باندې په هغه 100 باندې چې موږ په جیب سټور باندې لینک کلیک کړی موږ سټور ته راغلی دي دا مساوي 0.8 اوس به دا ضربه یې په څو کې دا ضربه یې په 100 کې 10% دي چې سلو دی و سی وی آر سو سی وی آر موږ تاسو دا ښیي چې اوس خو کس په کلیک باندې کلیک په سټور په لینک باندې کلیک وکول موږ تاسو سټور ته خورالو اوس دلته راخلو سټور ته جنس کسانو واخیستل 100% کسانو جنس واخیستل دلته کچېرې جنس کیفیت صحیح جنس ښه او په سټور صحیح جوړ شوی نو دا سی وی آر پیسې به لوړه وي سی وی آر پیسې به څومره لوړه وي دومره هغه جنس صحیح سټور جوړ شوی او صحیح جنس ده څومره سی بي سی ټي آر پیسې دی لوړه وي هغه جنس جذاب ده ویډیو جذاب جوړ شوی اعلان جذاب جوړ شوی نو موږ تاسو په ټیک ټاک کې به همدغه دوه شان مهم دي دا به ګورو یو به سی ټي آر ګورو بل به سی وی آر ګورو اوس راځو دا ګورو سی ټي آر خو دلته وکتل ګوره امید ویډیو سره لیکلي سی ټي آر دلته معلومیږي سی وی آر به چیرې ګورو راځي په سی انالایسیس به کلیک کړئ په دې چې د کلیک وکول ورته منتظر کیږو ښه ده اوس راځي د صفحه لیکته کشوو په دې ساحه کې سی وی آر ده دا سی ټي آر په د ولیکل چې ودل څه سوی ده او سی وی آر اوس موږ ګورو ګورئ دې سی وی آر که وګورئ د دې سی وی آر ډېر ضعیفه ده سی وی آر د یو پروډکټ بهتر ده سی وی آر څنګه کوي د ګراف بهتر څنګه کوي دلته تاسو ته فیصدي نه ښیي فیصدي چیرې درته ښیي فیصدي تا خپله د ټیک ټاک په ایجنسي اکاونټ کې یا په ایډس منیجر کې درته ښیي فیصدي دلته موږ تاسو د نورو پروډکټونو نشو کتلی د کنټرول موږ سره نشته هلته به ته ګورې که سی وی آر فیصدي لوړه وي نو موږ تاسو سټور صحیح ډیزاین شوی ده او د پروډکټ صحیح ده خو دلته موږ تاسو چې ګورو په دې ځای کې معلوموي چې په د اعلان په څومره ثانیه کې څو کسانو د پروډکټ اخیستی ده سټور ته خو راغلی دي یا که البته کلیک کړی ده دلته دا ښیي په دا ویډیو کې په څومره ثانیه کې څو کسانو کلیک کړی ده دلته یا په څومره ثانیه کې څو کسانو کلیک کړی ده همدې رقم سره موږ راځو یو څو نور ویډیوګانې اعلان ګورو چې د هغوی سی آر سی ټي آر څنګه ده مثال دا ده دا به وګورو څو چې هغه راځي موږ تاسو بدل کړه دا بدل کو یو دا ولو شوی د اعلان همغه تلیفون فون هولډر ده دیم سی وی آر صفر ده دې حتما وخت کم وتلی دلته چې سی ټي آر سی څومره دا ګوره دلته درته په ویډیو کې ښیي دلته له 6 تر 8 ثانیې په ویډیو کې په دې ساحه کې کسانو کلیک ډېر پې کړی ده ګوره سی ټي آر ته معلوموي څو کسان تقریبا 90 کسانو په دې باندې له 6 تر 8 ثانیې په دې ویډیو کې کلیک پې کړی هلته به حتما څوک مهمه نقطه یې خلکو کلیک پې کړی ده او سټور ته تللي دي او بیا نورو کسانو بیا څو فیصده کسانو 100% کسانو له 14 ثانیې تر 13 ثانیې په دې ویډیو کې چې کومه ساحه ده هغه ته رسېدلي دي پر رڼا یا شپناو باندې کلیک کړئ موږ تاسو سټور ته تللي دي سی وی آر هم په دې رقم تاسو کولی شئ سی وی ګورئ نو په ټیک ټاک ایډس یو مهمه لاره او اسانه لاره ده چې موږ تاسو پروډکټ هانټینګ وکړو په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې نور کوم یو خو دا کیورډ دې سرچ کړو نور تاسو کولی شئ چې دلته شاپ ناو سرچ کړئ ځکه دا کیورډونه خلک کاروي دا راواړئ جنریټینګ ا سمري پر شاپ ناو دا شاپ ناو لپاره پروډکټونه راواړول همدې رقم باندې تاسو کولی شئ چې دا کلیر کړئ دلته مثال ولیکئ چې 50% اپ دا تاسو کولی شئ سرچ کړئ چې دې په اساس چې کوم پروډکټونه دي هماغه راته راواړئ دا په دې هغه چې 50% اپ لګېدلی ګوله که داسې پې لګېدلی دی تخفیف پې لګېدلی دی 50% اپ د کیورډو کې دا کارولي کولی شئ تاسو د دې طریقه سرچونه وکوئ نوم د پروډکټ سرچ کړئ مختلف شیان تاسو سرچ کولی شئ دلته نو دا ولې د ټیک ټاک ایډز لایبرري د پروډکټ هانټینګ د شاپیفای لپاره یعنې دا ټیک ټاک شاپ البته ټیک ټاک ایډز لایبرري یو مهمه لاره او مهمه طریقه ده د شاپیفای د پروډکټ هانټینګ لپاره تاسو حتما دا طریقه وکاروئ په دې کې تاسو یونیک پروډکټونه مهم پروډکټونه تاسو کولی شئ چې پیدا یې کړئ
پروډکټ هم پیدا کړ بیا سورسینګ وایي او نور میتودونه باندې په راتلونکي ویډیوګانو کې کار کوو. ښه لاره دا د شپای چې موږ تاسو په دې کې برانډ اپروول ضرورت نه لرو، ډېر په اسانۍ سره کولی شئ تاسو پروډکټ پیدا کړئ او پروډکټونه بیا انتخاب کړئ په پسټور باندې لیست کړئ. کوم کسان چې غواړي چې موږ انلاین کلاسونه جاین کې کولی شي په همدې واتساپ شماره دلته چې لیکلې ده په دې واتساپ شماره تاسو کولی شئ چې موږ سره اړیکه ونیسئ د انلاین کلاس لپاره. انلاین کلاس موږ ښه والی دا لري چې یو لایو ده، په ژوندۍ بڼه باندې ده، تاسو ته عملي هر څه ښودل کېږي او د پروشاتو تر پیله پورې مکمل سټیپ بای سټیپ تاسو ته هم راهنمایي کېږي، هم سپورټ درکول کېږي تر هغه وخته پورې چې تاسو ته اورډر راځي او اورډر ته مشتری پورې رسېږي تاسو ته به مکمل سپورټ درکول کېږي زموږ په انلاین کلاسونو کې. ول تاسو کولی شئ چې له یوټیوب څخه هم زده کوئ. کوم پوښتنه لرله په واتساپ کې مه لیږئ، پرې کسان ته واتساپ کې ځکه مناسب وخت نه وي ځواب ورته ورکړئ، صرف هغه پیډ کسان ته موږ رسیدګي کولی شو. ته هغه کوم کسان چې هغه پرې همدغه یوټیوب کورس تعقیبوي شایپای کولی شئ چې هره پوښتنه لرئ همدا ویډیو ته یې کمنټ کړئ، زه تاسو ته په کمنټ کې ځواب درکوم یا په راتلونکي ویډیو کې ځواب درکوم، یا تاسو ولاړ شئ زما ټیک ټاک صفحې ته، هلته زیاتره پوښتنو ته تاسو ما ځوابونه ویلي دي. د انجینر همدرد په نوم باندې سرچ وکوئ، ما ټیک ټاک پروفایل تاسو ورته لیدلی شئ، هلته هم ډېر زیات د لنډ ویډیوګانې شته، تاسو پوښتنې ما ځواب کړي دي. بریالي اوسئ، ښه وخت ښې چارې.